کله چې څوک په اور باندې وسوځي که نه نو دته په هسپتال کې ریپونه ورته کوي د دې مقصد دپاره چې د په دې باډۍ کې د کم د فلویډ کمی راغلی نو دا لیول ورته واپس برابر کړي د فلویډ لیول واپس برابروي نو دې ډریپونو کولو ته د فلویډ لیول واپس برابرولو ته څه ویلی کېږي دې ته ویلی کېږي فلویډ ریپلیسمنټ تراپي FRT یا فلویډ ریسوسیټیشن صحیح ده دې ته دا ویلی کېږي اوس کوم انسان ته څومره فلویډ په دغه وخت کې لګي څومره ډریپونه به دې ته لګي د دې دپاره د کم انسان چې په اور باندې سوی دی د دې د وجود په پرسنټیج کې تقسیم کړی یعنی مطلب دا دی چې دا لاس د چا سوی دی نو د دې خپل پرسنټیج دی ډاکټرز وایي یاره دومره پرسنټ د انسان سوی دی د دې لاس خپل پرسنټیج دی چې دواړه لاس یې سوي دي د دې خپل پرسنټیج دی چې خپې سوي ده د دې خپل پرسنټیج دی چې مخې ته سینه دغه شانته کې شاته سوی دی د دې خپل پرسنټیج دی نو بیا ډاکټرز وایي یاره دا دومره پرسنټ سوی دی لہٰذا دته دومره فلویډ پکار دی دې ته ویلی کېږي فلویډ ریپلیسمنټ تراپي FRT یا فلویډ ریسوسیټیشن نو دا د وجود د سوځېدلو چې کم پرسنټیج دی په دې باندې خبره کوو صحیح ده چې د وجود کم ځای څومره پرسنټ دی دې ته ویلی کېږي رول آف 9 یا TBSA د TBS مطلب دا دی چې ټوټل باډي سرفیس ایریا افیکټډ بای برن ان پرسنټیج د دې مطلب دا دی چې په دې ټوټل باډۍ کې چې زمونږ څومره سوی دی د دې موږ پرسنټیج راوباسو دې ته ویل کېږي رول آف 9 یا TBSA ټوټل باډي سرفیس ایریا نو تاسو ته ما ویل دا ټوله باډي دا جسم چې دی که نه دا یې تقسیم کړی په پرسنټیج کې د وجود هر اندام ته خپل پرسنټ ورکړی دی چې د چا څومره ځای سوی نو بیا ډاکټرز وایي یاره دومره پرسنټ سوی دی اوس کم اندام ته کم وجود ته د باډي کم پارټ ته څومره پرسنټ ورکړی دی په دې باندې خبره کوو صحیح ده نو اول راځو ګوره د انسان په وجود کې دا سر دی او مرۍ ده دا سر او مرۍ چې ده که نه دا څومره پرسنټ ده نو دا سر او مرۍ چې ده هیډ اینډ نیک صحیح ده پلس نیک سر او مرۍ دا ټوټل 9% ده یعنی مطلب دا دی که چېرته د یو انسان دا سر او مرۍ سوی وه که نه نو د دې مقصد دا دی چې د انسان 9% سوی دی او په دې 9% کې بیا که چېرته انسان صرف دا مخې ته سر او مرۍ سوي وو که نه انټیریر نو دا بیا 9% نه دا بیا صرف یو طرف سوی دی دا به 4.5 شي که چېرته مخې ته او شاته انټیریر او پوسټیریر دواړه د انسان سوی وو نو بیا به دا 4.5 او 4.5 نو دا به 9% شي صحیح ده نو هیډ اینډ نیک چې دی که نه دا 9% دی صحیح ده د دې نه وروسته بیا د سر او د مرۍ نه ښکته چیسټ ایریا راځي نو چیسټ زمونږ څو پرسنټ جوړیږي ګوره چیسټ چې دی که نه چیسټ زمونږ جوړیږي 18% که چېرته یو انسان دا سینې طرف مخې ته چیسټ ایریا سوی وه او د دې سره شاته هم سوی و دغه ایریا نو دا 18% سوی دی خو که چېرته صرف د دا یو طرف مخې ته انټیریر طرف سوی و نو دا بیا 18 نه دا 9% جوړیږي ځکه چې مخې ته او شاته دواړه چې رایوځای کړي نو 18 جوړیږي خو که یو طرف سوی دی نو دا بیا 9% جوړیږي ښه سر او مرۍ مو شو چیسټ ایریا مو شوه مخې ته او شاته دواړه وشو د دې نه وروسته بیا راځي د آرمز دا لاسونه دا څنګلې د انسان دا څو پرسنټ جوړیږي که چېرته یو انسان د ده دا لاس سوي نو دا څو پرسنټ جوړیږي نو عام چې دي که نه عام دا لاس عام دا هم 18% په دې 18% کې یو لاس 9% دا بل لاس 9% نو دا څو پرسنټ شو دا 18% شو دا عام شو ښه سر او مرۍ مو شو چیسټ ایریا مو شوله لاس مو شو د دې نه ښکته اوس ابډامینل ایریا شروع شوله ابډامینل ایریا زموږ څه په څو پرسنټ کې راځي که د یو انسان چېرته ابډامینل ایریا سوي نو دا به څو پرسنټ وي نو راځو ابډامینل ایریا ته ابډامینل ایریا چې دا که نه دا هم 18% ټیک شو 9% انټیریر مخې ته او 9% شاته پوسټیریر نو که چېرته یو طرف سوی 9% سوی دی خو که چېرته د ابډامینل ایریا مخې ته هم سوی ده او شاته هم سوی ده نو دا بیا 18% دا هم جوړېږي اوس ګوره موږ داسې وجود ټول شروع کړی دی دا وجود د دې ابډامینل ایریا پورې راورسېدو د دې نه وروسته بیا زموږ لیګ سټارټ کېږي لیګز خپې پنډۍ دا څومره پرسنټ جوړېږي نو د خپو او د پنډو پرسنټیج ته راځو صحیح ده لیګز چې دي که نه لیګز نو لیګز د انسان 36% جوړېږي څومره 36% که چېرته یوه خپه ده یو لیګ سوی دی نو بیا دا 18% دی
یو خپه 18% او که دا بله ورسوې ده نو دوه خپې بیا 18% دا بل نو دواړه خپې دواړه لیګس چې رایوځای شي د 18 + 18 د دې نه بیا 36% جوړېږي نو لیګس چې دي دواړه دا 36% دي. اوس که یو لیګ سوی دی نو 18% سوی دی. که د یو لیګ د انټیریر سایډ سوی دی دا یو مخ نو بیا د دې 18 بیا په منځ باندې تقسیم کړو 9% بیا انسان سوی دی. خو کوم یو خپه مخې ته وروسته دواړه طرف ته سوي ده نو بیا 18%. که دواړه خپې د سوي دي نو بیا 36% شو. صحیح ده؟ ښه د دې نه وروسته ټول اندامونه زموږ څه وشو یو واحد پیرینیم ایریا زموږ څه پاتې شوه کوم چې د انسان پرایویټ ایریا ده نو هغه زموږ څه جوړېږي 1%. هغه څومره ده 1% جوړېږي زموږ څه. اوس ګوره دا د انسان ټول وجود دی په 100% باندې موږ تقسیم کړی دی چې په هغه کې هیډ اینډ نیک 9%، چیسټ 18%، آرم 18%، ابډامینل ایریا 18%، لیګز 36% او پیرینیم چې دی 1%. اوس په دې کې د انسان څومره ځای سوی دی هغومره ډاکټرز وایي چې یاره دومره پرسنټ دا سوی دی. دا زموږ TBSA دا ټوټل باډي سرفیس ایریا افیکټډ بای برن اینډ پرسنټیج. زمونږ په ټوټل باډي کې چې څومره سرفیس سوی دی د هغه موږ پرسنټیج راوباسو. صحیح ده؟ دې ته رول اف 9 ویلی کېږي یا TBSA ورته ویلی کېږي. اوس چې یو انسان څومره سوی دی که نه د هغه مطابق به دې انسان ته فلویډ ورکول کېږي. داسې نه ده چې انسان دې سوی کم یو هغه ته دې ته فلویډ سیوا ورکړي یا یو انسان سوی ډېر دی او هغه ته ته فلویډ کم ورکړي. د دې پرسنټیج مطابق چې د وجود څومره سوی دی هغومره به ده ته موږ فلویډ ورکړو. د هغه دپاره بیا ځان له خپله فارموله ده چې څومره فلویډ به موږ راوباسو. یو انسان اهم ټاپک دا دی چې څومره یو انسان سوی دی مثال دا 40% سوی دی یا 50% سوی دی ده ته به موږ څومره فلویډ ورکوو. نو د دې دپاره پارکلینډ صاحب یو فارموله راویستلې ده. صحیح ده؟ هغه فارموله کې چې کله موږ ډیټا پوټ کړو نو موږ ته به پته ولګي چې دې انسان ته اوس دومره فلویډ دې انسان ته لګول پکار دي. هغه دپاره چې کومه فارموله ده هغه ته ویلی کېږي پارکلینډ فارموله. اوس پارکلینډ فارموله څه شی ده؟ پارکلینډ فارموله دا دی د دې دپاره خپله یو خاص فارموله ده. 4 ml به واخلي ضربې ویټ د دې انسان وزن څومره دی. دا ویټ چې ته الې که نه دا به ورله په کیجي کې اخلي. صحیح ده؟ په کیلوګرام کې. نو 4 ml ضربې ویټ ضربې TBSA مطلب څومره ایریا د دې د وجود 100% سوی ده. نو دا فارموله ده. په دې پارکلینډ فارموله کې 4 ml ضربې ویټ په کیجي کې به ته اخیستی د دې انسان وزن او 100% سوی دی. دې ټولو له به په خپلو کې ضرب ورکړي نو د دې نه به تا ته یو ویلیو راوځي. صحیح ده؟ لکه مثال فار اګزامپل موږ به وایو یو انسان چې دی هغه 40% سوی دی. د هغه TBSA چې ده که نه څومره چې د سرفیس ایریا سوی د هغه 40% ده او د دې انسان وزن دی 60 kg. مثال د ده اوس موږ معلومات کوو ده ته به څومره فلویډ لګي. نو په دې فارموله کې به موږ پوټ کړو 4 ضربې ویټ مثال د دې انسان دا کوم چې سوی دی د وزن په کیجي کې موږ وایو دا 60 kg دی. ٹھیک شو؟ ضربې TBSA 100% سوی دی. فار اګزامپل دی 40% سوی دی. 100% 40%. نو دې له به په خپلو کې موږ ضرب ورکړو. د دې نه به زموږ سره یو ویلیو راوځي. دې له موږ په خپلو کې ضرب ورکړو. د دې نه راغلی 9600 ml. نو مقصد دا دی چې یو انسان دی د هغه وزن 60 kg دی او دی 40% سوی دی. دته چې کله موږ فلویډ ورکوو نو 9600 ملي لیټر فلویډ به دته موږ ورکوو. صحیح ده؟ رینګر لیکټیټ دا فلویډ به دله موږ ورکوو. رینګر لیکټیټ صحیح ده؟ دا چې دي که نه دا فلویډ به دې ته موږ ورکوو. اوس بیا د دې 9600 ملي لیټر رینګر لیکټیټ چې دي دا چې موږ ورکوو که نه د دې دپاره هم خپله طریقه کار دی. د هغه طریقه کار دا دی چې ګوره یو انسان وسو که نه نو په اولني 8 غنټو کې په فرسټ 8 اورز کې 8 اورز چې کوم دي اولنۍ 8 غنټو کې په هغه کې به د 9600 ملي لیټر رینګر لیکټیټ چې دي که نه نیم به په دې کې ورله موږ په اولنۍ 8 غنټو کې ورکوو. صحیح ده؟ نو دا 9600 چې موږ تقسیم کړو نو دا نیم چې موږ د دې واخلو څه ته جوړېږي؟ د دې نه جوړېږي 4800. صحیح ده؟ یعنې مطلب دا دی چې یو انسان دی هغه سوی دی 9600 ملي لیټر رینګر لیکټیټ دته لګي نو په اولني 8 غنټو کې به دله موږ نیم ورکو. نیم دله 4800 ml رینګر لیکټیټ دا به ورله په اولني 8 غنټو کې ورکو. د دې نه وروسته بیا کمې اخوا 16 غنټې چې زموږ څه پاتې شولې په هغه 16 غنټو کې به بیا هغه ریمینینګ ورله بیا موږ پاتې
4800 ml ورکو. صحیح ده. دا د دې طریقه کار دی. په اولني 8 غنټو کې بدله موږ نیم ورکو 4800 ml. بیا پر روانو 16 غنټو کې بدله موږ څومره ورکو؟ هغه پاتې 4800 ml رینګر لیکټیډ دا به موږ دی ورکو. نو دا یو فارموله ده، دې ته ویل کېږي پارکلینډ فارموله. دې فارموله کې به موږ د مریض ډیټا فوټ کو او دغه نه به موږ اندازه ولګو چې دې انسان ته اوس څومره فلویډ لګي هغه به ورله ورکو. نو د دې ټول هر څه نه موږ ته دا پته لګي چې کله یو انسان وسوځي او دته فلویډ موږ ورکو نو د وجود به موږ په څومره پرسنټ کې په کومه طریقه باندې ډیوایډ کوو او څومره ml فلویډ به دته موږ ورکو. دغه لپاره دا طریقه کار دی. دې ته ویل کېږي فلویډ ریپلیسمنټ تھراپي FRT یا فلویډ ریسوسیټیشن. صحیح ده. پارکلینډ فارموله د دې دپاره موږ استعمالوو چې دله بیا موږ د دې فلویډ والیوم راوباسو چې دته څومره لګي چې هغه ورله په هغه طریقه باندې ورکو. نو دې ته څه ویل کېږي؟ فلویډ ریسوسیټیشن یا فلویډ ریپلیسمنټ تھراپي FRT.